گرانو کتونکو د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون یو مهم خبر ته پام وکړئ. د ټاکنو خپلواک کمیسون د کاندیدانو وروستنی لیست د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسون پریکړو ته په پام سره د عقرب په 15مه نیټه اعلانوي. که کوم کاندید غواړي چې له خپلې کاندیدیدا تیر شي، نو خپل انصراف ته د عقرب له 16مه نیټې نه مخکې د ټاکنو خپلواک کمیسون ته لیکلی وسپاري چې د ټاکنو خپلواک کمیسون یې نوم له لست نه لرې کړي. او که کوم کاندید د وروستني لست تر خپرېدو وروسته له خپلې کاندیدیدا تیریږي او یا یې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون په څه دلیل نوم له لست نه باسي، نو د هغه رایې د رای شمیرنې په وخت کې نه حسابیږي.